الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، بیا هم د نوې ویډیو په وړاندې کول سره نه جبلا زر ته پښتو ژبه یوټیوب چینل ته خره خلاص د ټول برته رو جوړ ساتمن بوه ملګرو. په دې ویډیو کې تاسو ته داسې طریقه خایم چې دغه په واسطه موږ سوه کول شو چې د خپل واتس اپ لینک بل ملګري سره شیر کو. څنګه کول شي دغه لینک موږ په خپل برابر کو بیا بل چته ولګو؟ کله کله نشي کول چې د واتس اپ شماره په موبایل کې ثبت کو، نو د لپاره چې دا ستونزه حل شوی وي بغیر د دې چې ته یو چاته موبایل شماره ور ولګې او هغه په موبایل کې ثبت کی، کله کله ستونزه کېږي ثبت نشي او یا ثبت شوی وي غلط وي، نو دې پرته موږ تاسو مستقیما لینک ور لګو ورته چې په دې لینک باندې کلیک وکړه تر څو موږ سره په واتس اپ کې جاین شي. نو د دې ستونزې د حل لپاره دا ویډیو تر پیره سره وګرځئ. نو راځو د لینک جوړولو لپاره تاسو براشي ګوګل ته ګوګل کې بوله کې چې کریټ ډاٹ ڈبلیو اے ډاٹ لینک، نو دغه به اوکے کوي. کله مو چې اوکے کړو تاسو ته به دغه صفحه دغه ویب سایټ خلاص شي. تاسو به بیا لاړ شئ دې ځای ته، په دا لومړی بټن باندې به کلیک وکړئ. دا غن رسته په تاسو راشه دې ځای ته، دلته په تاسو افغانستان او انتخاب کې ما افغانستان انتخاب کړی دی، په دې کې په تاسو یو خپل واتس اپ شماره ولیکي. دا غن رسته په دې ځای کې تاسو ته وایي چې یو تاسو کاسټم میسج ولیکي، د خپل خوښ یو میسج ولیکي. دا هغه میسج ته چې کله تاسو یو چاته لینک ولیکي او د لینک باندې کلیک وکړي، نو په ډایرکټ په مستقیم ډول به دته د لیکلو په ځای کې هم دغه لیکل موجود وي. نو تاسو اوس په ملي باندې لیدل شئ یا سلام ورته ولیکي بل میسج ورته ولیکي. نو زه راځم دغه لیکل زکوم، دغه لیکل می وکړل، اوس زم په جنریټ مای واتس اپ لینک باندې کلیک کوم تر څو ماته واتس اپ لینک برابر شي. نو واتس اپ لینک برابر شو، اوس تاسو ته دغه کوډ هم جنریټ شو، کی آر کوډ هم جنریټ شو. دغه تاسو هم کولی ډاونلوډ کړئ، ځان سره سیو کړئ، او کچا دته یا بل ملګری ته هم دغه عکس ور لګایم دی. تاسو ته کولی شئ د سکین دغه کوډ د کی آر کوډ د سکین کې تاسو را جاین شي، او یا زه په کاپی لینک باندې کلیک کوم. لینک ما سره کاپی شولو، زه اوس زم دغه یو ملګری ته لګم. نو دغه زوس ملګری تلګم تر څو هغه کلیک پو کې مستقیم ما سره واتس اپ کې جاین شي. راځم د دې سره پیسټ کوم، پیسټ اوکے. نو کله مې چې اوکے کړو په دې لینک باندې کلیک کوم، نو مستقیم ډول به ما سره واتس اپ کې جاین شي. نو هغه لیکل چې ما وکړل هغه دغه په ډایرکټ ډول دلته راغلل، اوس نو کولای شي چې دغه اوکے کې هم دغه میسج دته مستقیم ډول ورسیږي. نو ویډیو مکه چیرته خوښی وی، نور ملګرو سره هم شریک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ.